کیری باندې تمچا لوټ کړی و او د زرګر دکان دی هغه دی نن کړی و چې ځانم مولم او تا مولم هلته دنیا خلک رجم خدا تقریبا نیمه ګنټه پرې دا جنې چې دی هلته یو ملګری و مونږ کړ زه چې خپل وته ورسېدم نو چې طریقې سره مې تمچا هم ځنه واغستله او دا سړی مې گرفتار کړو او دا جنې مې نه مې هلته کې رپورټ ولیکلو د خلاف مو پرچا ورکړو.